ځان می پخ پلا ور کپڑک پڑک ما ویل فریدا چې جانان خوشاله شي زمانہ پس زمانہ پس بس خبر تا ضرور جڑوی زمانہ پس بس خبر تا ضرور جڑوی زمانہ پس بدر تار سات کے ما یاد زمانہ پس چ سحر پاس نو یادی گی بدے زمانہ پس چ سحر پاس نو یادی گی بدے سحر پ خیر اوکڑا ناشتہ اور روز دی خولی ش جان زمانہ پس چ کلا جان سنگاروی محبوبے نسا الفاظ بدی پس ذہن کے حتمن تاوی گی زمانہ پس چھتا سفر کوی لکو روزے نو ہر قدم بدر تمارا یا دوی لکا زر زمانہ پس چھتا کتاب تکینے درس وائے زمانہ پس چھتا کتاب تکینے درس وائے ہر ورق بل تا زمان پختنہ کوی زمانہ پس چھتا زی کار لزان مصروف ساتے حل تب ہم در تپا ہر دقز یادے گا او زمانہ پس چتبل چال د زړواک ورکوي زمانہ پس چتبل چال د زړواک ورکوي نو ملامت خو به خو زر به خیال بدلوي زمانہ پس چ کله مون زیات تلاوت کوي ته دروغ بنو وایې زبد یادېګم نه زمانہ پس چ کله مون زیات تلاوت کوي ته دروغ بنو وایې زبد یادېګم نه او زمانہ پس چ کله هم خپل کوټې ته راشي ستاد قسم وای زدر تخکاری گا من زما نپس دی ٹلیفون در بانی سنگ لگی زما نپس دی ٹلیفون در بانی سنگ لگی دا کمپنی پیغام دی ما در یادوی ہو کنا زما نپس چی اودکی گی زرد دی نگواری چی لگی خبری ہو کم غاڑا در کم بیا ہو دشن زما نپس چی خوب کی وی رہ گی بیا سکوی زما نپس چی خوب کی وی رہ گی بیا سکوی دا سی سوکشتا چی کلیمی در بانی چوب کی مینی زمانہ پس چې اخترونه راشي څنګه بای زمانہ پس چې میادونه راشي څنګه بای زمانہ پس ما غوند ناز سوق درکوي او کنه زمانہ پس ما غوند ناز سوق درکوي او کنه اوس د پوسن باندې سوق غزل لیکي او کنه زمانہ پس به داسې ډیر راشي خبد وختونه زمانہ پس به د ارمان شي زما ټول خوونه زمانہ پس به د یوسو سيزونه ډیر زوروي زما عکسونه موسیقي شاعري او یاد جب امی دوں گی سینا رہے ہوں کم زنا